ولی سب هر یو خبرګون یی باز جزاک الله دا په وسلا کې تبدیلیان منل قربانی ورکړي دې په سار سترګو مانم طالبان لکه واده کې چې دویم ځلې غورای تازه کی داسې ښکاریږي یو وشتن د دوشتن طالبان ته ښځه مې ته وکړه که ښځه شو ما ته وایه که چېرې دې بیا واورېدو ټس پس د مجرد بے پختان ترکمنو زبکاو بے تاج کا مشا خالد بیا لخ پلو زمکا مشا تگی لوقت و خنخوار نڑی پتیرا تورا و پتار سمیگی لانسانیت سخ کنار نڑی امو چی زب سام اخیش در کوام سام در پلور غاگ و پروشی در رکا په نه خبره د زړه ور وتړې په نه خبره د زړه ور وتړې د پاکستان غوندې بارډر وتړې په نه خبره د زړه ور وتړې د پاکستان غوندې بارډر وتړې د مینې هیله درنه څنګه وکم چې ومې وینې بیا مې ژر وتړې چې سر مې درد کوي په دې بهانه دیدن ته نه رادرومې سر وتړې د غرونه غرونه غم دې څنګه یوسم لکه رشکا پورې ټیکټر وتړې د غرونه غرونه غم دې څنګه یوسم لکه رشکا پورې ټیکټر وتړې پلاره چې دا مې د جانان مینه وي په زنځیرونه به جوهر وتړې کریومې ته چې کوز ونه لوېږم نشا پوس په بلای ویلوډیم کوز مې یو کولای ولی دو وښ بلا کای ویلوډیم چې کوز و نلګم نشا پوس په بلای ویلوډیم کوز مې یو کولای ولی دو وښ بلا کای ویلوډیم آشنا کلاستر انا واخستو زخاتم یما افغانستان یما په مرستو د نړۍ ویلوډیم خبر میکړه د مینې لاس ته راکوې او کنا نور د خوخه دا د چاوت کمره پر ځای ویلوړم زمون می خدي چې په خېټه می خیراز ساتي کني له خوب او ول ودلای په مړای ویلوړم زمن می خدی چې په خېټه می خیراز ساتي کاندې له خوب او ول ودلای په ماړی ویلوړم او جنتیار صاحب د ستاد سترګو د باڼو مزر روسی په وزنا د ستاد سترګو د باڼو مزر روسی په وزنا زه د اوکرين هیواد په شان شړای شړای ویلوړم د ستاد مینې به صبری به جوهر اوپر زوی اشنا پشنا زر وز د صبر په غونډای ویلوړم په صداقت کې عاشقان منما په دل سوزای کې اره پان منما تاسو شایدای ګاډه واډه نشتا په امنیت کې طالبان منما تاسو شایدای ګاډه واډه نشتا په امنیت کې طالبان منما ولی صاحب هر یو خبرګون یی باز جزاک الله دای په وسلا کې تبدیلیان منل هر یو خبرګون یی باز جزاک الله دای په وسلا کې تبدیلیان منما بلکوی نه چی و منسی سرتم بګای کې افغانان منما دا کیسه هم د ورو ورو په صحاوات کې کامیاب منما په سنجیده شر کې د نور منما په طنز مزاق غزل کې ځان منما د یوه پخوانۍ غدې چې په یوه خراب یوه وزابه کې دی د خلصو مهر کې خلقیان منما یو چې اسمونی دی نه نازلې شخه پسې بایډن بیا د بڼولې دي غومبسې تا چې بیت المقدس کړلو پلازمینه د مظلومو حق ته چا ویل چې کسه قتل عام دې شروع کړی ګرام هم زه شوم په غزا د سترګې پټې دي دا غسه
اسلامی نړۍ وتلی دلې واکا احتجاج مزایلی کیا سیاسه اسلامی نړۍ وتلی دلې واکا احتجاج مزایری کیا سیاسه خدای نور د سلیمان څخه تنګ یو د دوزخ په ورې کله ورنه بسې سیاست کې غوته ما وایا جوهره رکیبون خو تاسو ګرځي زوم په نسې سیاست کې غوته ما وایا جوهره رکیبون خور کسون گردی زون پا نسه پیوه شیر که باید کما سونی صدام خسین رکارد لری نرائی که ایراکی صدام خسین پا کرد و شیاو بانده اوز کدر نوشول چه نشتا های افسوس تا پانی صدام خسین در دیرو تا پسانو نیسترگی دی استلی دی مرد سڑای خونو و کابی صدام خسین کومک ته تم نشول عربی علایتونا کنا تا بلی دلی تاو کلی صدام حسین دنیای لرزولا خو پده که بای خیر وی دلوی پیر جلانی در که سوالی صدام حسین کلالو پا غیرت لالو روح ته تل حاد وی جوهر بیا برانشی جوهر بیا برانشی پوزی صدام حسین د بل شعر د اسلام یاره سترګې د پوهې کا زما زړګای ګروي سترګې د پوهې کا زما زړګای ګروي چې نه تخریږي هغه ځای ګروي ته یې چې زون په چانې نه پیاوې غوا میخه هم خپل جټکای ګروي د نسته سپګې پارچا کې شوی هر څوک چې قسم کو پرای ګروي پرون مې رخ په دیدان مرد کو جوهر نن بیا رو غلا سټ مارای ګروي په مو جوهر د داس ول کړای دی ځان سره خوا کې بل سړای ګروي هر مجرد ته مو کا پام کړای وي په نفمای کې ودا شای مننه بس شارت وی دماغ شارت وی شپا و رز ده مجرد پا کور کی وی پا هاشی نگا رز ده مجرد چه خزا وی تا وکی نورا روخ جورو تایار دای صاحبا پیشانم از اما رز ده مجرد نگاک سوک دیر پکرایشی چه پلانای پلانای کار وکا سفینگیر پلان اختاوی پا یه وز ده مجرد تا خزاوی تا وکا که خزنشو ما تا وایا که چره دی بیا واره دو تس پس دی مجرد تا خزاوی تا وکا که خزنشو ما تا وایا که چره دی بیا واره دو تس پس دی مجرد جوهر ترش پابو بلختونو سر ولی و جرو که مولی دلائی دایان تس دی مجرد د مینې طبیبان یو چاته ستن نه لګوو تورونه د حسینو په لمن نه لګوو د سترګو د نظر د لارې مینه جذبوو د ښکلیو د تنو سره بدن نه لګوو موږ خپل طبیعي ښکلی یو الحمدلله شکر د چا په شانتې میکپ په سرمن نه لګوو په دې خو که ډېرېږي ای بیخي یې ډېره ماکې چې تا ته هم اشنا ارکنډیشن نه لګوو جوهره موږ د چا په شان یتکانې خلک نه یو سترزړي یو بندیزونه په دیدن نه لګوو زلفې د څکو هنر بېلې وړکیا ګرځه لږ لږ په سړی میلې وړکیا وای به کرلی د منجا زمنو داسې افسونې نه دي شلې وړکیا وایم چې څک به درنه رېغ وګرځي چې ګرځوې سترګې کتلې وړکیا چې وخت پیدو کې بیا رو وخېرېږه پاکیس پټي کې کم ګنډیلې وړکیا او مو چې زه به سم غېږ درکوم سم د پلور غږ به وکړو چې دل وړکیا چې که د تڼۍ په لهجه پیېږې جوهر غږینه کي چې یلی وړکیا توجه څخه مننه سم یره به بیا روشو ډېره مننه د ډېرو ظلمو وي
شاهدا په مثال نوي د مینې آزاد مو د ایمان په زور اخیستی څوک دین دروازه کې ډیر مندي انتظار دلا اوس هم په اندېښنه کې
د خپل زړه ټوټي ورکی دی ارغل سره جګړه کی وا پیغل غریو نیولی ورو ورو ژاړي نیمه شپه کې یار ګوره بدل نشي د پرنو نن کیسه کې ورک طالب به حساب غواړي بیا د رب په محکمه کې قدم اخلا نک نیولی دا ملت جګړې ځپلی دی چنار قرباني ورکړه دا ګودر لمبو وهلی ګوره بیا در نوران نشي لوړ ساته د امن سلی په یوه ټغر راټول خپل مکور د خپل مکلی د خپل وران هیواد انځور مجخت په زړه پورې نیولی نور بدرومې مخ په وړاندې د جګړې له اور وتلی امن امن ژوند هوسا د پسپیرو شونډو مسکا ده زه د دې خاورې مجنون یم هو دا خاوره مې لیلا ده ماتې هیلې مو پیوند دي ربه ستا هم دوسنا ده د شهیدو ګلابونو هم خوشحاله پرې اروا ده کبرجنه صلح ګوره ستا په نشتون کې پخلا ده امن امن ژوند هوسا د پسپیرو شونډو مسکا ده زه د دې خاورې مجنون یم هو دا خاوره مې لیلا ده ماتې هیلې مو پیوند دي ربه ستا هم دوسنا ده د شهیدو ګلابونو هم خوشحاله پرې اروا ده کبرجنه صلح ګوره ستا په نشتون کې پخلا ده بیا دې ستړی نصیب مشه بس همدغه مو دعا ده افتخار به دې دفاع کړې تیرا توره یې تر ملا ده او د بشریت دعوه دې نوره نکړې د بشریت دعوه دې نوره نکړې دغه بې هوشه داغه داره نړۍ زموږ په وینو باندې ځان اوبوي تګي له وخته و خونخواره نړۍ په تیرا توره او قتال سمیږي له انسانیت څخه کناره نړۍ نسل کشي د غزې ولې کوي په خپل دیار او خپله خاوره نړۍ خدایا یو بل صلاح الدین پیدا کړه چې کړي حصار له دې ښار نړۍ زما مظلومې مسلمانې خورې خوند نن اخلي له پرهار نړۍ چې د اقصا د پیغلو چیغې واورم هی زموږ څومره د کرداره نړۍ یتیم ماشوم په وړه ژبه وایي خدایه کړي ورکه دا کفاره نړۍ یو څو ماشومې هیلې سرې په وینو وایي څوک شته چې کړي کراره نړۍ صلیب په جنګ کې مستقیم دخل و دا له یهودو پیداوار نړۍ د کومې بدې ورځې کړی انتظار عربو پاڅې کړی مهار نړۍ شیر اسامه دی بیا په خاوره نشته چې کړي په تیښته استکبار نړۍ بیګا خالد ابن ولید په خوب کې ما ته ویل څنګه به شي یار نړۍ د محمد ابن قاسم په قدم واخلې قدم چې شي په لار نړۍ د حماس ډلې او ټولې جهادي خلاصې مشله گزار نړۍ لما نن غواړي د خپل امن تضمین زما د وینو ټیکهدار نړۍ اقصا د ډیرو انبیاو زانګو نن یې دا وټلې افتخار نړۍ اقصا د ډیرو انبیاو زانګو نن یې دا وټلې افتخار نړۍ توجه نم نړۍ مننه کولاوی د دنیا وړه پتار څرخېدلی کولاوی د دنیا وړه پتار څرخېدلی په پټه د جنت سره کوم تا لري اریوبا که زر بدلونه راشي ستا ولس بدلیدی نشي یه خاوره د پتمنو اعتبار لري اریوبا غونچا د حسن د مالګین د زړه نه تاوي د وخت د مینانو سره لال لري اریوبا د وخت د مینانو سره لال لري اریوبا 2001 جنګیدلی مختارم طالبان بخنه غواړم زره ونه جنگیدلی مخترم طالبان قربانی ورکړي زه په سار سترګو مانم طالبان لکه واده کې چې دویم ځلې غورای تازه کی داسې ښکاریږي یو وشتم د دوشتم طالبان څنګه ملګری صاحب وایه وین چې دوا زره ونه جنگیدلی مخترم طالبان دوا زره ونه جنگیدلی مخترم طالبان قربانی ورکړي زه په سار سترګو مانم طالبان لکه واده کې چې دویم ځلې غورای تازه کی داسې ښکاریږي یو وشتم د دوشتم طالبان او نور به خپل نظم ته روشن کا خواښم وي په دا دیواله ژبه دی د نظم عنوان یې دی بدله خویان دی وایي چې د ادمه تر دې دمه دلته جنګ دی د ادمه تر دې دمه دلته جنګ دی چا په سمه چا ناسمه دلته جنګ دی په ولس کې کورني جنګونه ډیر دي کور دننه لیوني جنګونه ډیر دي پښتانو ترمنځ جګړې مانځ ته راشي د بدله په خویاندو شخړې مانځ ته راشي
ښه مثال د مشهد او د مسعود دی چې ترمن د نفرتونو واز د دود دی. مشهد وایي پرون څه د قدر شپه وه، نری وریجې پسه غوښه مې پخه وه، دا زیاته یې راسره تو وکړلو پیره ستوره پرینخوه زما لور جانه میره. مسعود وایي دا مې ژوند کې لوی ارمان و، په خپل لاس سره مې کړی ډیر توان و، برابره مې وخه د خوان ډوډۍ ستا واپس کړله زما لور خوا پیره. مشهد وایي رته غوږ نسه مسعوده، ما په لور باندې زیاتی کې بی ثبوته، که د ستا د بدخویۍ پته وای ماته، ما به لور چیرې درکړې نه وه تاته. مسعود وایي رته غوږ نسه مشهده، ښه دوستي وه خو د تا لاسه شوه بده، د دوستۍ لوښی خو نه یې خدای دې ورکه، منافق یې تا به پرې نه دې منځکه. مشهد وایي منافق به د تا پلار وي، په دوستۍ کې باد ویل کله په کار وي. مسعود وایي چې د ستا ظلم په زړه کم سړی نه یې دي تا داسې داسې وکم. نګوخانه یو په بل به وکړي بریده، دواړو مان د جنګ روان شي ښه شی دي ته، خوله په خوله سره وهل کړي په ولاړې، ماتاوي به د یو بل په خولې کې تاړي. خدای دې خیر کړي د جنجال لوبه شروع شي، دواړو منده د فټبال لوبه شروع شي، د نفرت په انرژۍ به وهي ګوله، د جلون لوبې کیدلی نشي توله. تر چاپیره مینوال کوي چکچکې، تر چاپیره کلیوال کوي چکچکې، د دې لوبې مینوال کوي چکچکې، ګول وهلو ته ټاکلی برید ملوم کی، نر هغه دی چې دا لوبې دان په نوم کی. توجه مو غواړم د مشهد مسعود تر منځ چې څه تیریږي، بعد زور به بیا د لوڼو څخه خیږي، ګرځوي به زړونه چیرې ژوند به باد شي، خواپیری د جانمی دی ژوند به باد شي. مشهد وایي د مسعود لور خواپیری وادي ځان دې پیل کړی پټاګۍ، ته پړانګ دسترخوان تیره شي سری نوکي، پلیټوکي دې چرګان وهي مخو کې. مسعود وایي د مشهد لور جانبي دي، ستا د لاسه قبلوم ټاکي پتیری، ستا په لاس مې خوان ډوډۍ نه دې خوړلې، د انسان کور نه خو ته نه یې روغلې. ورځې ورځې بازار خبرې کېږي، غېږ شپېلۍ ته بې خوروار خبرې کېږي، دا سوچ نه کې چې جلکۍ دې فکرې خوان دی، دومره ډېرې شي ناندرۍ بعدې انجام دی. خواښ خر به یاري په زړه ورکې دي، دا مجبوره دی چې لاړه شي کور پرېږدي، پرای حساب ورپسې شي د ډېرو لګو، دا مجبوره دی دا وکړي دي ورګو. خواښکر به واسې نه وي چې برداشت دومره ناندرۍ کړي، دا مجبوره دی چې خپله ځوان ځاندۍ کړي، په خطا بي بیا ګودر پیغلې غږېږي، خامخا به بیا اکثر پیغلې غږېږي. اورېدونکی ته مې بله وینا واوره، مکمال زړه له تله وینا واوره، داسې پلار باندې ازور ځلي نالات، لور د زوی تر منځ شي ټول کوي غلات، پلار لګیا وي زوی ته ښکلې ښځه غواړي، اوس همدار اندازه ولې ښځه غواړي، مخې سپین دنګ ځواني سترګې ګورګرې، تورې زلفې یې بابري وریځې پاپرې. لور په هاکې د ولور غم ورسره وي، افغاني لور د ډالر غم ورسره وي، خپله لور به یې نه سړي په لاس کې ورکي، لیوانۍ د بډري په لاس کې ورکي. لیوانیانو بډریانو ژوند ذلیل وي، داسې بد انسانانو ژوند ذلیل وي، کور نه لرې به ګنګیو کې پراته وي، په پلچکو په لختیو کې پراته وي. بعضې بعضې انسانیت باندې نالت شه، د دې خوی دې خصلت باندې نالت شه، رښتیا وایي دروغجن خو رحمان نه دی، بت کجود شي د سرو زارو انسان نه دی. بعضې خویاندې به دا ورور بادو کې ورکي، مشترکه به دا کور بادو کې ورکي، څه تیریږي د هغې په زړه تیریږي، د دردونو زلزلې په زړه تیریږي. جفاګانې دې بېوسو سره کېږي، زندګي د نجسو سره کېږي، بې پرسانه بې پسار باندې سودا شي، په لوی لاس به جهنم ته ورخطا شي. د ناخلو په کارونو کې وسیږي، تو با خدای سرو ورونو کې وسیږي، د سپږمې غوندې ښایست به یې تالا شي، ګلابي وجود به مار ته والا شي. خدمت په عبادت باندې مشغوله،
گمراه دی نکڑی خیال دا شیطانانو سوک چی غوخی دا وطن پنو نظر وڑنگی خورے کھڑا ہر خواتا خدای دیسا تدلستونی لامارانو اسی چار ساتا نستا مکہ مشاء لآزاد خیلو